دا د شمالي ایرلند په بلفاست ښار کې د ستومنت لوبغالی دی چیرته چې افغانستان نن د کوربه ایرلند سره د 15 ورځې سیالیو لومړۍ لوبه ترسره کوي. افغانستان او ایرلند د کرکټ په نړۍ کې دوه آشنا نومونه دي. همیشه سیالۍ جالبې او تر وروستیو ورونو رسیږي. په مقابل لوري د افغانستان د بریا تله خورا درنه ده. په 15 ورځو سیالیو کې 88% ورزنې افغانستان ګټلې دي، خو دا په دې معنا نه ده چې نن به افغانستان بیا برلاسی وي. په تیرو 2 میاشتو کې افغانستان کومه نړیواله سیالۍ نه درلودله، خو له هغې وړاندې زمبابیا په کور 3-0 د ماتې سره مخ کړی و. بلخوا ایرلند په تیرو 2 میاشتو کې له ځانه د خورا پیاوړو لوبډلو سره سیالۍ درلودلې. د هند، نیوزیلینډ او سویلي افریقا کوربتوب یې وکړ. که څه هم د دغه سیالیو پایلې په ګټه نه وي، خو د دغه سیالیو زده کړه او تجربه یې د افغانستان خلاف د بریا رنګ راوړلی شي. افغان لوبغاړو هم تازه د شپږیزې لیګ لوبه و. 15 لوبغاړي یې د آی پی ایل او یو شمېر نور یې د انګلینډ د کورني لیګونو د تجربې برخمن دي. ایرلند که څه هم په خپل کور په خپل وشتنځای لوبیږي، خو د افغانستان په شان لوبډله چې د نړۍ نوموتي لوبغاړي لري ماتول به یې آسان کار نه وي. دا چې څوک ښه ځلیږي، تر بریا رسیږي او اتلولي ګټي، په اړه یې وروستي معلومات د ACA له فیسبوک پاڼې تر تاسو در رسوو.